أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها صدق الله مولانا العظيم. دي البلد سورة دا اول دری آیتی ترجمه تفسیر تشریح پرین تر سوی دی پروردگار عالم پا مکی شار بوندی قسم کو او بیا دا چه دا دی مکی پا شار کی چه دا زمین حرم دی دی حالات دی دغی کافر مشرکون دا دی چه پا دا ایریا کی وی و هر جم ده سوری تا دی مرغون تا شکور تا دا تا تکلیف رسول دی نجایز بیلی لیکن تو تای چور تکلیفات جور کلیدی لیا بیا پا آغا زیجاوین کی بونده والد آغا انسان چه دی یغنا بچون اولاد پیدو کیجی مطلب دی آدم علیه سلام او هغه انسانون چې تر قیامت پورې دا انسانون زیږي پیدا کیږي دا باندې خدای پاک قسمینه وکړل قسمینه د څه شي د پوره دا خبره لقد خلقنا الانسان فی کبد یقینا مو پیدا کړی دا انسان په دا دنیا کښې یې ژوند او د ده پیدایش استوګنه فی کبد په محنت او په تکلیفینه کې مطلب دا چې عظیم ترین انسان ابراهیم علیه السلام د ده تکلیف او ده د چبر حجرې لیا د حضرت اسماعیل لیا دا لیږې لیګویۍ کښې چې دا مکه جوړه دو نن د مکې ول پکښې عبود دي او دی په ټول عرب کې احترام قدر دی دا د څوره تکلیفات په نتیجه کښې دغه ځای ته کیسه رسېدلی دو او بیا ته ای پیغمبره
چې څوره په انسانون کې عظیم انسان او څوره د ټولو عالم د پوره رحمت، لیکن سره د دغې د تو څرنګې د هر طرف نه مخالفات دشمنۍ چې د تو د ضرار پلانینه منصوبې بلکې د قتلولې د تو ژوند څرنګې په تکلیف کې روان دی. بیا والد اول آدم علیه السلام چې دنیا ته روغای دای او د چبره په څه ستړي تکلیفتینه او دا شیینه کشي. بیا دا انسان نن تر قیامته پورې چې د مور نه پیدا کیږي په څه تکلیفات کې وي، د مور په ناس کشي. بیا هغه د خطرې ول چې هر وخت کې خطره وي چې اوس ځای کیږي اوس ځای کیږي، د خوار سړی په کور کې ویني. بیا د هغې نه د پیدایش په وخت کشي دا انسان چې د بې غوندې شی وي، داسې یو شمېر کس چې د ده او د مرګ په منځ کې ته وي چې ډېر معمولي فرق دی. بیا چې رپیدا شي بیا څه بې وسه هېڅ شی طاقت یې نه وي، کمزوری. بیا اخر کې د هغه سر دریمه بیا کښې نوستي شي، بیا نسکالېږه، بیا چګېږه په روانتیا. غرض دا چې د مرګ د ریجې پورې دا انسان په دا تکلیفات کې دی. نو خدای پاک دا ویایي چې انسان مو په تکلیفات کې پیدا کړی دی، او د تکلیف د برداشت کولې په نتیجه کښو دی و یوه مقام ته رسېږي. چې دا د مشرکون یا دا خلق ویایي قیامت نه مني، چې د دنیا پنځه ورځې ژوند دی، عیش عشرت کوي، خوندي نه وخلی. دا هغه د انسان د تخلیق چې کوم یو د قدرت حکمت دی د انسان د پوره په دا دنیا کښې عیش عشرت خوښي مازې دا شته نه، بلکې یقیني خبره دا ده چې که بادشاه وي څوک ویایي چې دا خو داسې خوښول دی، چې اکثره کومې پریشانۍ وي چې که نیمه ګړبړ جوړ شول، بغاوت جوړ شه، که دولتمن وي د اکثره چې کومې پریشانۍ وي هغه خپله دنیا ورته لږ معلومېږي، پغځو کې نقصان وشه، ورته یې مول نیولی دی، ورته دا دو شپه ریځ یې بې آراموي چې لیوانی وي. اخو په دا دنیا کې غمې په سوچ وي نه، نور په دا دنیا کښې دا د بېغمۍ ولې کیسې چې دا عیش عشرت کوي دا شته نه. دا مشرکون چې دی ویایي چې دا دنیا د مزې د پوره دو چې څه د زړه غواړي خورات شه چې بیا مړ شې، هېڅ شی نشته بل جان شته نه. د دغې خلاف پروردیګار عالم فرمی لا دا په دغه لمبر نه دو اقسمو د موده قسم وي په دا شیینه لقد خلقنا الانسان یقینا مو پیدا کړی دی دا انسان فی کبد په تکلیفات تکلیفات کښې کاره مینه راحتي نه وای بیا دا د مکې په ښار کې وای د مکې چې د خدای کوټه دو بیت الله دو دلته ده وای لیا د ابراهیم علیه السلام غوندې عظیم سړی لیا د نبی علیه السلام غوندې عظیم سړی لیا د دغې روزانه چې توس یې وینئ په دا چېرته خو دا وای ارام چې په دام را سړی د خدای په قدرت کې بې وسه وي چې د پیدایش نه روخله په هره مرحله کې د خدای هغه حفاظت ته یو سړی محتاج دی. که مځکه یوه جټکا وخوري یوه زلزله وکړو هر شی غزبس شي، نه انسانون نه بلډینګینه. که انیمه یو طوفان د سمندر دا په یک اور ماس شي دنیا دنیا ختم کړو. که یو سړی اچانک یو اکسیډنټ وشي روون دی روغ را میټ په خوښي کور ته انیمه څه حادثه اکسیډنټ وشي لا غټ شي لا یې سترګې ړندې شي لا د غرض دا چې یو وخت ها بلکې بیموري اچانک داسې ور پېښه شي چې روغ را میټ سړی وي که نه کوږ وږ وي د خزېدلې نه وي. نو چې یو سړی په داسې حالات کې وخت تېروي د دغه څرنګه دا سود جوړېږي چې په مویې پوسه یو طاقت نشته خپل ځون دمره دا ستر وبولي
چه ما دی عقل خبراتا غوژ نسا ما دی پیغمبر خبراتا غوژ نسا ما دی شور خبراتا غوژ نسا چه انا نا دی تو تا شیطان چه سبکو یه استی بیا بیا چه بس بیا بل چک تای ایا حسابو ایا خیال دای گمون دای دی دغ انسان چه دا دی اول سرنا تر اخیرا پوری دی خدای دی طرفنا پا آغا گریفت که دای د بیا دا خیال دای الله یک دیرا چه قدرت نلاری زور نلاری علیه پا دا بونده احدون هی چوک چه پا مو ده پوسا ده ایچا زور نشتا حالانکی پا ده پوسا دا قدرت تای چه دا دا یوینی پا هارا مرحلا کی چه ده خدای ده لوریا یو تکلیف پیشی جی چنگی مجبور دای ایت شای نشکر بچایی دی، سانسی ندی، اتمی ندی و هر چطا رسیدنی دی چکلا خدای و مزکتا یو زلزلا یو جتکا ورکوی یو آتش فشان، یو دراز وشی چشای دیگه پا مخ که بیا نشی تم که دلائی بلکه دا پا غالبان پا ننا سلکولا مختا خبر دو چه پا غاکشی و زلزلا پیش شویه و پا جاپان کشی ده اغی زلزلی پا نتیجا کشی دا خبر آها ده بی بی سی ریلیو پا کشی دا بیانوالا چه پا جاوا دا اندونیشیا دو جاوا سماترا د دغه دوه شارې په منځ کې یو هغه وسوله سل په دانن نه سل کوله مخته آتش فشان په غره کې یو دمکا وسوله د لوندې نه یور چې دا دمکا دمره زیوت زور طاقت یوه لکه درې زره ایټم بام چې په یک یو جوی ډز وایي دمره زوچا زورواری ده دغی جازوه و دا اووز ده دغی آتش فشان دمکی دریزارا میلا پا هر طرف بونده لر خلکی ورود ده دغی دمکینا پا سمندر کی چاکیم لحرینا جور سوال پا آکش ده سمندر پا لکی پا دا بونده شپیش در زرا خلک پا چو سیکنچی نکشی ختم سوال نو کسا دا چه دری زرا ایچم بامینا چه پا یوجی خلوصاوی دمرا لویا دمکا ده اغیو چه غر دازوال یورینا لگی زن رواتل دمزکا زلزلا نو خبر دا چه کلا بنی دا ده پروردگار عالم ده دغه قدرت پا مخ که دست به واسا دای بیا هنده دغه انسان دا سوچ دای ایا حسابو ایا ده دغه انسان دا خیال دای اللہ یقدر علیه چه نشتا دای هیچ واس قدرت پا دغه انسان بونده احدون ده هیچا دا خود دا ده غرور ده تکبر ولا خبردو پیا پوسا عرب کیو دا وا چه دا ده نوم نمیس ده پورا خرچکوال یا ماره زن خالکو دست وی چه پا غره پسار بونده وی ده شپی چکوی مکرر کلی وی چه دهو یور بالووا یا دغه ده پورا چکچی ری پا ده نجده ایریه که چوک می سوپار خطو شوی وی لیا وجی تجی وی بیو پا ده پور سیخ شی ایریزی خوی ماره ورکاولی ده شپی وی هم پا ده غلمبر ورکاولی دا صرف د خپل خانه د خپل نوم د خپل نامیس د پورا ابو جیل په یو موقع دا کیسه چا ورته وکړه چې ته دا د نبی علی سلام نبوت ویلې نه مانې دا دوا قومینا شاخینه برک تر برینا وی سره دا ورته وویل چې د دی قوم دا بنی هاشم او د میش قوم په پیاورتیو کشی پا توری پا جنگینا کشی مقابلا وا سارا دی پیاورتیو دی سالی پا میجنا ندی مختص شوی
بیا واجونو چرتلل و داتا مفت مړی ورکولې د دې شاخو ورکوله د نبی علی سلام بنی هاشمی میزو په غیلمبر ورکوله نه دیر بوند مختص شوی په هار موکا نن وز د پیغمبرې ولا خبره وکړه میز د پیغمبرې مقابله کړای نه شي ورسره زکه میز نه مانی کیسه دا چه پا اغا وقت که دا ده نوم ده نمیس ده پورا ده پیسی خرس کول اغا وقت نا ننه دو ده کورتا وطنی نا چه وکسی دا لیا چا خوشی وی لیا ورو وی لیا چا خیریتی نوی نور چه دا چیر غاٹ غاٹ خالک دای وزیرون دی و دا لوی لوی دولتمن دا تاو کردینا چه اکیم دا وطنمی چپ کوی کردینا آغا پا بونده پا زری ناری پیلگی دا سی چاپ کو بیادا والار غورا و بیادا پلکی نا خرچی نا صرف ده نوم و ده نمیس ده پورا جنه پا دغلم بروی چه آلا دا دغ وقت نماره چالو دو خور غریب تا لیا مسکینون تا پا خپل کلیک شی پی جانی چه دغی ده گئیز وگا نشتا دا تا یوا گونه هنکو پیزانی چه دا دست بیمورون دی چه ده غی علاج واسی نشته دی دا تا زرلی پای هنویر کهوی ده در نوم نمیز ده پورا دا غش غش خلق والا بولا دا پلکی نا دولتی نا وراو کهوی پا وقت کشوی ده فخر پا انداز بونده و دا نن هراونه دو ده انسان دا غا نمایشی دا ده ریاکاره طبیعت خدای پا کوشای یقولو یای داغا خالق چه دا پا قیامت پا دا بندی دا خدای لوری تا خیال نوی احلکتو مال لبادا مو اوڑاو که احلکتو یو دست نوی انفکتو چه مو خارج کرل بلکه دا مول پا لکینا دولتینا دا دست گنیل که ایت شاینا چه مو احلکتو خارج میکرل حلوک میکرل مال لبادا مولینا لوی دیر آدیر مولینا دای دمرا قدرو کیمتی هنوی وی چاس میں خرس کل اوڑاو میکرم پدا مالدارا کی دا کورتا چک رندائی چک چشی تاموشی چک دا نوچینا پلوانا بندل رغا کوا پریکا کیوری پاوکشی کسرینا پیر جوڑاوی دا نوم نمیس تیر هوا دا نن هستا بیاوی پروردگار عالم فرمی چه دا دای کو ادا خیال دا دای چه آغا الله چه زیده چشی نر جور کرده یا دل جیتای رسوله یا آمه نوینی آر بونده دوکا کش خلق و دوکا شی چه لوی مرده دای لوی داستای ایا حسابو ایا ده دخ سری دا خیال دای الله میارهو چه نوینی دلارا احدون هیچوک بلکه دا خیال یادای چه دای چه نوینی دلارا احدون حقا ذات چه آغا یکیو دای اللہ تعالی دای خدای می نوینی خدای پاکوی چه زا متا دا مالی ما دو چه تو دا دولتینا چه دا دا سی وراو کهوی پا چده گاچلی دی پا راو دی پا نراو دی دا متا مالی ما دو و دا چه آرا تای دا نن لگاوی دا دغی دا چن یاد تای چه ده مقصد دای، چه ده غراز دای، ده خدای ولا ایت شای نشتا، ده خور غریب ولا ایت شای نشتا، خدای پاکوی ای چه زی وینم، که ده ده خیال وی، چه ره خدای نده مو ده هر شای پتی، علم نجعل له عینین، ایا مو ندی جوڑه کریه و دغ انسان تا چه ده پا دغ لمبر فضل خرچه ای، لیا پا دغلم بر غرور تکبر کو چوی چه پدا دنیا که عیش اشرت تای چه پینزر زیو که دنیا دو ده عیش اشرت ده پورا خدای پاکوی چه آیا ده تا مسترگی ندی ویر کری سترگی یووی ده جناور سترگی آسترگی نا یو ده سترگی چه پدا سترگی بونده چه ووینه پدا پسی چچا عقل دای یو فکر دای سوچ دای زمیر دای چه دی اغیلی دلینا دا دی قدرت نقش نشانه تا هر شای ملی مولای شی خود چه دی سالی سترگیوی
نو چې مو د تاسو ترګې ور کړې دي آزاد چې دا ټوله دنیا یې سترګا ور کړې دو او په خپل څور سترګا ور وی نو څه شي وزر پچیږي په زړه کې د نن یو اراده یو نیت پټ پته کېدای شي وجع ولسانا وشفتين ايمو ندی ور کړی و دغ سړی تا چې دا دمران مغرور پا سرکش دای نمی دویر کلی جبا و شفتین او دا دوی شیندی جبا یو آغا شای دای چه ده دغ جبه نا ده دشمن ده تیر نا ده بل غشی نا ده راکش نا و تا جون پا میرچی که لپم زکی که خواندی که لیو دیر لرزن لورشی خود چا ده جبه نا چا د ژبې په تو باندې غشي کو د تو خلاف پراپګنډې کو دا کو د دغې نه هیڅوک زور نشي بچ کولی نه په مرچي کښې او دا ژبه هغه طاقت ورشی دی چې د ژبې په څو الفاظ باندې چې غلطه استعمال شي د انسانونو په منځ کې داسې جنګ داسې کتلینا دس وینې تیاول شیری شي چې په سوینا کولینا ها آبیا نه کارولیږي او دغه ژبه چې په سیخ لوري یې استعمال کې ډېرې دشمنۍ مخالفتي نه په داسې ګرمې دوستۍ بدل شي چې ویا چې دغې په منځ کې خو لوړ دواولی شته نه دغه ژبه دو چې یوه نیمه کلمه په استعمال کې غلطه دا دنیا هم د بدۍ سیریور درته جوړ شي قبر درته د جهنم جوړ شي محشر هم جهنم وي او دغه ژبه دو که ته سیخ الفاظ استعمال کې د دغې دنیا د ها ژوند خوږ وي د تو تعریفی نه صفاتي نه وشي د قبر ژوندو د خوږ وي قیامت و د جنت وي نور غرض دا چې په دا ژبه کې خدای یو داسې قوت اچولی دی خو دا ژبه د ځناورې ه ژبې شته د حیوانات ژبې شته ه ژبه نه دا د انسان په ژبه پسې د ورستې یو لوی د دماغې یو لوی سیسټم لګېدلی دی چې اکشې یوه خبره سوچ شي بیا بل ورې چې دا خبره وسته په دغه لمبر په دا مرکه کې په جلسه کې یا په مجلس کې وکړه د څټه فورا هغه ذهن الفاظ ورته برابر کو د مطلب د پوره د الفاظ داستی لکه د سړي د پوره جمعه چې ښه جمعه ور وغندې سړی کښلی پیلی دشي چې بیا بې جمې وي لانلیا غلطه جمعه وي هغه انسان څوره بد لیدشي یوه خبره چې کې په کښلي انداز باندې وکې ارواوینې باندې ښه اثر وکړو او هغه خبره چې کې چې په بد الفاظ بد انداز باندې وکې په ارواوینې بد الفاظ کړه په پښتو کې نقل دی چې خوړل او نغړل یو دا وي چې ورته چې نغره ده ماړی خو دا دې لکه په لور چې ووایو یو دا وي چې خورایې لیتناول فرمایې نو دا ژبه داسې الفاظ د ورستې ذهن خپل جوړ کو اټومیټک چې تو ته پته نشته بیا هغه د تو په زړه کښې چې څه یو مضمون یوه خبره کړل دي دا ژبه یې په غلمبر بیانوي دا موندو درته جوړه کړي بیا که دا شینډه نه وي ډېر الفاظ سړی هېڅ شی نشي ویلی که څوک تجربه پرې وکړو شینډې ټینګه پله کښېږده چې دا ښځېږي نه بیا ته دا الفاظ چې دا ویایې نهشي ویلی نو خدای پاک وایي چې تو ته مې دا عقل درکړی دی دا ژغېدو د زده دو دا قسم قسم نو ته په دا پوهېشه چې آزاد چې غونډه حیوانات یې سترګه ورکړی دی د دغ نه بیا څه شی پټ پوتې شي له هغه ذات چې مو ته یې دا ژبه او دا طرز دا ژغېدو شتیا درویغ دوکې څه شی کا دا ذاتو د مو و دینه نه شی نه ته نه دی خبر پروردګار عالم فرمی وهدیناه النجدین و دغ انسان ته په دا پوسه مو ور وښوې دي دا دوې لیارې
نجدين نسلیاریچ آغا پا تکلیف پا ده خطری لده چرایی پا انداز بوندی وی نور ده دغه دوی لیارینا مطلب ده خیر و ده شر ده فایده ده نقصان ده ایزات ده بیزاتی ده نفع ده آرام راحت ده خطری دا دوی لیاری پا هار جوی که دی دامه یو خود دست ور وشوی دی چه انسان تا می دننا پا ذهن که اده فایده اول شای ور وشوی دی دا وڑی کای وڑ کای چه ایچ تعلیم چشای ندائی دای اده تیر او دال و پا مخ پا مور پره بیا ور نزده که جا چلو مور خود چکه اخوی دا مور و گشتر سام کو دا نور حیوانات توس کسی دا سپی دا بلی دا سوی چکلایا بچی کیوی دور تا چملی و دای پر لگیاوی لگیاوی آغا تای غولی پا یو جی که می دا سوی گای داس لیدلی وی بچی کی نور مول چوز دا آغا تای چه سرای غولی هم پکش میندوی نو کدام را که خورکای وی هم و آغا بچیونی پا مخ میندکو دا چاوی روشوی دی کسا دا چه دی انسان ای ننا پا طبیعت که همو دی گچه دی نقصان دی آرام دی زرار دی ایزاد دی بیزاتی دا شایمه مو پا دا پا دماغ که خپل یش کرده دی بیا پا دای پوسا دی دغی دی شوازی حد دی پورا مو پی غمبرون ویر لجلی دی مو آلمون ویر لجلی دی مو ایشیرون ویر لجلی دی چه دا لیارده دی فایده دو دا دی نقصان دو دامه حق کری دی وحدیناه النجدین او هدایت ورتا کڑای دایمو ورتا ور وشوی می دی لیدا چه ورتا کلاو کڑی می دی دا دوی لیاری دوی ساری دروزی دی خیر و دی شر چه پا کم لیار بونده دریمی پا دا یو لیار پا مصیبتینا پا تکلیفینا که پا دنیا ها آخرت دا بل پارا می نکشه دا اوس خدای پاک وی چې په یو لري خود دا لګیا دی چې د ریاد پورا وی چې د خدای دولتینه مو حلو کړل و مې لګول په بل لري هغه د کامیابی په دا خبر دی چې دا مو ژوند ټول د آرام نه دی د پیدایش نه یې روخلا د تکلیف ول ژوند دی بیا دا د ترکۍ د لویۍ دا داسې لیار دو لکه یو غار یوه غونډۍ چې په دا پورته وخیژي تکلیف منه لیار دو دا د نفس د خواهش د شیطان خلاف ته په آ لیار باندې درېمې چې په دنیا کې ته عزتمند شي لی په آخرت کې ته عزتمند شي دا داسې لیار دو لکه یو غار یوه غونډۍ چې په دا کې وخیژي چې په دا وخیژي ډېر تکلیف و برداشت کوي بیا ولوی مقام ته ورسی کا حقیقت داده چه داده دنیا چه چورا ده دنیا ترکی دی دین ول آخرت تا پریش دا ده دغه دنیا کچوک واو ساری تا رسی دلائی دای کچوک جرنیلی تا رسی دلائی دای کچوک دکتر دای کچوک سینسدان دای کچوک یو لوی دولتمن جور شوائی دای لوی پروفیسر سکالر دای ده دغه د وړی کولی نه یې وخله خوندي نه ارامي نه راحتي نه یې په ځون نه راوکړي دي سپارڅ په تکلیف کې دا په تکلیف کې دریمې دریمې آخر د دنیا و دا مره چک ځوی تا ورسېږي چې دنیا ورته ایریون وي چې دا سړی څوره عزتمن دی په دغې قسم د دین وله خبره د دنیا او د دین دوه سره جهانه دا دوه سره جهانه چه چاها گچلی دی تا دی ابراهیم علیه السلام نه روخلا دی آدم علیه السلام نه روخلا دی نبی علیه السلام دی چولی پیغمبرونی چه دنیا که دی چه تکلیفاتی برداشت کول آخر که وقت زیتا ورسیدل چه دنیا پا تاریخ که چه دا دنیا وی لوڑا وی دی دی چه لوڑا کلمه وی آیا دی ابراهیم علیه السلام صفتی نکو اللهم کما صلی تعالی ابراهیم کما بارک تعالی ابراهیم قیامت یه خوشول دی پروردگار عالم فرمی
Че сараде да рече да и подаду да харцина о да шаинаку фалакта хамал акаба иктихам яи ва таклиф джуита вергаде дал. На дай вахижи на таклиф бардашт кави ал акаба пада гондай бунде де хатали. Де таракай вола киса пурта так дай. Пурта че по цеши вахижи Цура чег вахижи да гамра ага сафар таклиф, таклиф манви. Оде шайтун де навсула лка курта палуан бунде че киз во его гаранг та дриме. Пада че хали талаж ага пши джила ке ха хпал пачопина о дриме на остарьеви на оцеви лекен лвежо ахир водас гаранг та. Честиде па донияке нум Цук надер хабрижи гумнам, жандай вил камар, о киамат те хам подаглам барви. Фалакта хамал акабата, на вахижи да инсан, пага гондай бунди де таракай ляде таклиф, да кима гондай ду, وما أدراك ما العقبة تا خبر یہ اے پیغمبر علی اے ارو دین کیا ما العقبة چ دا غنڈے چ دا زویا چ پدا نو ہی جی پورتا چ لوی و لوی جی تا ورسی دا غنڈے چ شایدو فکو رقبتن دا ازو داول دے گردن دیو انسان یو انسان غلام دای دا غلام تا وخلی بیای ازود کی دے خدای دے پورا حدیث شریف کشر دریمی چه چا ہاں کم مسلمون سڑی لیا مسلمون شجی یو غلام ننسابو غلامون نشتا دا یا وقتا دا کسی وی چا غلام وخست بیای ازود که ده دغ انسان ده هار ده بادای ده هار هار پرزی پسار که ده دغ ازودایوین کی ساری خدای پاک ده جهنم نه بادای ازودایوی یا ده سار ده ده غلامینا ازود که ده ده لوز ده ده پشه ده ده وجود ده ده بادای ده غلامینا تو ازوده کلی ده تو سار ده تو رکبا ده تو وجود بادای خدای ده جهنم نه ازودایوی یو داده گردنی لده انسانون ازود اول لیا پا چابون ده کرزی ندی ده کرزی پر کول واسی نشتا بیزتای سر مخو مختای تو تا خدای پیسی در کری دی آ ده یک سری ده ده کرز بوج ده ده کرز غلامی ده دغی نده خلوص که پیسی ده ورکلی چه ده پور پی پرکا ایشیرون یایی چه ده شجه میره سرائی دای ده سری میره پیراورای دای چه اچا پیر وی پی آده دخ سری دستوی لکا میره اغا لورسترگه نشیور پلیار مخو مخ نشیور تلای نور پچا کارزادو دا که تو سرا دولتی نا دی دا کارزاده ده اخ پریکرلا چه تا ده غینا خلوص چه دا تا آغا غونده چه خدای پاکیوی چه دا دولتمن دا خلق پا دا غونده پورتا نو خیزی وی چه داست دولتی نمی وراو کرد دی دین پا مخالفت که دی شیطون دی خوشلولی دی پورا پا لکی ناری پای لگوی لیکن چه شور خبروی چه دی مو پا ایریا که ده مو پا کلی که ده مو پا شار پا کوچیک شه ده اینه دست غریبون دی چه پا بونه دست کارزی دی دست نورتوی چه ها داری پای فضول خوشی نلگاو ده شیطون ده خوشولاوله ده پورا ده دا خلطه ایور کو چه کارزی پی پرکه دا ها ده ایوی گردن ده انسان ازو داول دی لیا پا چا بونده پا چا خرید فروخت کشه لیا چوک بیواسا زنه مرش چا تا بیواسا تکلیف زنه ورسی ده پا دا بونده ری پای پا اوشتالی چه ده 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 پرکاوله ایس طریقه نشتا تا
واته ویایې چې اراده د دغه مصیبت نه د زخلو سواداري پیزه درکوو. دا ته ویایي فکو رقبتین د یوه انسان غوړه د غلامۍ نه یا د قرضې نه یا د مصیبتې نه خلاصول دا په هغه غونډۍ ختل دي چې خدای پاک ویایي چې دا انسان په دا غونډۍ نه وخیژي. دا نکو او اطعام دوام مثال چې په دا غونډۍ باندې پورته په دا غره په دا نه وخیژي دا انسانون. غونډۍ څه شی دو؟ یو دا چې د انسان غوړه زودول، دوام او اطعام لیا مړۍ ورکول په داسې رز کې فی یوم په داسې وخت کښې زی مصغبه چې خلک باندې لوژار مسلط وي. خلک د وګیا د سابو نه مینداوي، پیسې نه وي ورسره، ته په دا رز باندې تو ته هر څه شی خدای درکړي دي، ته خلک ته دا مړۍ غریبون ته نه ورکوې. دولتی نه اوړو کوي چې مو دمره دولت خرڅ کړه، لیکن د شیطان د پوره په دولتمن په نوم نمیس په رنډۍ په ډمون په سازینه په شروپینه یې لګوي او په دغه وژي تژي باندې دا نه خرڅ کوي. مړۍ نه ورکوي یتیمن، داسې یتیمون ته زا مقربه چې دغه سړي ته ور نږدې هم وي، نږدې لیا په نسب کې د ورور زیای د دای د تره زیای د دای د تربره زیای د دای دا په نسب کې نږدې شه. لیا په نسب کې نه دی در نږدې، په هغه کورینه کې در نږدې دی، د تو د کور سره د په هغه چولا کې دی چې دا په کومه چولا کې ته یې، په دا کې دا یتیمون دي، لیا دا مسکینون دي او لوږې تږې دي، په دا داته مړۍ نه ورکوي. او اطعام دا په غونډۍ ختل په غره ختل دوام مثال یې دا دی چې مړۍ ورکوي فی یوم په داسې وخت کښې زی مسغبتن چې هغه د نشتۍ او د لوږې ولدور وي. چا ته یې ورکوي؟ یتیمن، یتیمون ته زا مقربه چې د نږدې ور نږدې یتیمون، لیا په نسب کې لیا په کلي کښې. دا یتیم په دا باندې نه نوم جوړېږي، نه نامیس جوړېږي، نه فخر شي، دا ته یې نه ورکوي. لوی دولتمن، لوی اوسارون، لوی خانون دا د لرې لرې ځایونه په لپسر جمع کوي، په لکي نه ریپۍ پې وړاو کوي چې زه خدای نه داس یم. په لوري چې شیطان نوم نامیستی دا دولتي نه لګوي، په بل لوري چې په خپله کلي کښې خور غریب یتیمون دی دا ته شی نه ورکوي. او مسکینن لیا په د لوږې په حالات کې مړۍ ورکو مسکینن، داسې مسکینون ته زا مطربه چا بالکل خړ پړ وي لکه په خور یې لاړلی. دمره خور غریب خړ پړ وي چې څوک چې منجلس ته وردرېمي څوک نه ورته چګېږي، نه یې چا غوندې چې وسل یوږي او وریژې ته بولي. هېڅ نو دښته په کور دا وه چې دښته دې ورکولی د خدای د رضا د پوره، وته یې نه ورکوي. نور خدای پاک ویایي چې دا خلک چې عقل مې ورکړی دی، سترګې مې ورکړی دی، سوچ مې ورکړی دی، دولت مې ورکړی دی، دا د عزت د ترکۍ په لار باندې په دا غونډۍ په دا غره نه وخیژي. آ څه شی چې د انسانونو غوړې د مصیبتې نه خلوصې کړو، لیا و یتیمون ته مسکینون ته د نشتۍ په وخت کښې د خوړو څوک بندیبس وکړو. دا غونډې بدتینه چې ښه کورینه چې د چا غوړې د مصیبت د قرضې د دغې نه خلاصوې، لیا مړۍ خور غریب یتیمون مسکینون ته ورکوې، سره د دغې چې د دغه سړي د ایمان په ډله کې هدای دننه، که ایمان نه وي بیا خو هېڅ عمل په دا دنیو کښې خو یې فایده ورورسېږي.
काफिर च शगड़े को पदा दुनिया के फायदा रसी लेकिन पस दे मरगना ची ईमान नवी हेच पशना शाह माल हां एगे एच फायदा नस्ता सुम्मकाना ब्या चे विदा सड़ाई मेन लवीना आ मनु पहागा डालक्षी चे ईमान रोवड़ाई दे मोमिन हवी ओवर सरा वतवा سو بی صبر یوبل مومنون دے صبر نصیات ولکو صبر یو آغا عظیم صفت تای چه دا خدای چاته ورک گورا دے گنالو ریتا دے سڑی دے زرا میناوی شهوت وی حالات دس جوڑوی چه آر چوک پا گنا که لگیاوی دے دغنا زونر بچ که دل چه پچا که دے صبر ول طاقت وی دے عقل ولینه چه ندا مکا پا دا غیلم بر یو عبادت کرل یا المنزتا چه گه دل یا جهاد یا دے دین پا بلکور کشه ملاتار کرل دا دے حق سڑی کور وی چه پا تکلیف برداشت کول بونده صبر کرای شی چه دیر نا دیر تکلیفی وی چه زا چه یور دا کور که بیا چشنی پا دا غیلم بار دی حروم دولتینا چه لور دی لوریا تای میمه وی دی دغینا دی زون دیر بچ کول ولا کسا دا پا حق سڑی که چه پا چاکه صبر وی بیو یه سره پریر ده خال ده ده که ده پینزره زی کسا ده ده دین پا لیار که دولت لگوال لیا سیرات ستری اول ده چه پچاکی ده ده صبر والا خبره وی بیا حرس نوی ده دین پا کور که ده پیسی والا گوالی بی سابه ده والا گوالی اینه نه حرس نشتا چه خدای ریزی رسان ده نور ده صبر یو دست صفت تای چه دا پا چاکی روشی که سبق تکلیفی نا دی پا سوڑکی ویای پا ستڑی تکلیفی نا پا غرمکی پا پشی چیر چی چه دا تکلیف برداشت کول پا چاکی دی صبر ول تکت وی آهار یو لینی چه پا مخ کل ویو جیتا ورسید بهار پا سفر بونده دی ملک نا جن سرائی میاش نشی تیراولای بونه جوڑی کو بیا پا چطر دریمی او زنه داوی چه نه خیر دای نن پا سفری ای وارد خوده اصیح نده دغه کور نه بال باش نه سفر دای خود تا دا پا سفر وی چه دا بال باش دی ایزتمن وقت تر کو حلول دولت گچل وی غرز دا چه هر تکلیف اصال ای برداشت که ولیشی چه پا چاکی ده صبر ولا خبر وی نو خدای پا کوی چه دا سرائی پا اغا مومنون که وی چه ایمانی اقپل ها رو وڑای وی و تواسو بی صبر یو بلتا دی صبر دی برداشت دا نسیات ها کو و تواسو بی المرحمه یو بل وسیتی نوالا کو نسیتی نوالا کو چه یو پا بل بونده رحم کئی نرمی کئی دی میش پیغمبر رحمت للعالمین دای انسانون خود سکی پا حیوانت بونده ها رحم و نو چاتا غصاویر شی چاتا چشاویر شی داوالوی ایچ سره رحم کا نرمی کا شج سره ده پا فرق روغای نم سبو غصی دی غنده پا کور که بهار نوی او سوک نرمال غلای و ویول چه دست متا غصار دریمی پا کور که پا دا غاکش چه کسا وکلا چه ودم دیر شپی ندی شوی دا شل پینزل شپی دی غوصا شو بیا می دست تعلق کرتا می چه شل دکرار تا چه راس پینزل شپی دی ندی تیره کلی بیا تا گراس پی کی چه غوصا رو دی میرتا می جنا با هر خو غوصا نشی دیر چه بطو نظر آوار بیا دا غوصا دیر شی نور کسا دا چه یو بل نسیات والا کو بل مرحمه چه تو سیده انسانون سارا رحم که حدیث شریف شیر دریمی خیر و کب پا توس که بهترین سره حقا دای خیر و کم لنسائه چه ده شجه ده لینا ده مندیه خواندیه ادره ده پورا فایده منوی دا نا چه زنه فرعون ورتا جولوی زیاره کا شراکا
Conei o halá, lavar o halá, lurtuquer jagadaina, si majagejei german delta, nusta e nima ve urvi, that's in sarvi. Zuna levana ispai julku. Nur habarada, che yubal de narme, che. چ تا دې اخ پیغمبر امتی چې رحمت للعالمین دی تو دې زونه ویل قهر دې پوره د خپل کور جوړ کړی دی بهر خو بیا په ګیدړ نه ویریغه پوستې هر څوک په خبر وي نو دا نه نه د یو بل سره د رحم نبی علی سلام یې ملم یمس لم يرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس من چا چې په ځونه د زوراور د مصر احترام قدر نکو چې سره پرېږده دا د مو په د مو طریقه نه دو او چا چې په ځونه کمزوری صغیر که په عمر کې کم وي که په زور کې دربوندې کم نه ی که په دولت کې دربوندې کم نه ی که په عقل کې دربوندې کم نه ی ته په دغه رحمت نه کې نبی علیه السلام وی چې دا د می د مو له طریقه نه دو حدیث کردیمی نبی علیه السلام فرمی ارحمو من فی الارض چه دا پمزکا که کم مخلوقات تای پا دا بونده تو سرحم کئی یرحمو کم من فی السما او کما قال علیه السلام پا توس بونده و آغا ذات رحم کو چه اپا اسمونی ناکه پوستای حتی چه پا حیوانات بونده رحم کرن چا کړی دی رحم پروردیګار عالم دی د رحمتې دس دروازې ورخلوصې کړی دی نور خدای پاک دا وایي چې د یو بل دا وصیت ولکو په رحم کړلې بوندې اولئک دغه خلک چې دا صفت نهیې وي دا د نفس خلاف یو عمل کړل دا داستی لکه اوس په غره ختل دا کو او د ترکۍ د پوره محنت مشقت دا پورته په غره ختل دي چړیدو چې څوره چک ځوی ته ځون بیا یې دا مرو په اوږدو دا تکلیف برداشت کوي او خورون غریبون ته چې تو سره شته یتیمون وي مسکینون وي دا ته ا د ضرورت شایي نه ورکول او بیا دا غون کورینه یې د څه شي د پوره وي د نوم نامیس ریا د پوره نه وي بلکې د هغه خلکې وي دا سړی چې مؤمن دی څه معنې د الله تعالی د پوره کو بل تا ها د صبر د برداشت او د رحم نصیحت کو اولئک دغه خلک اصحاب المیمنه دا هغه چشتنون دی میمنه یومن خوشنصیبي ته ویایي بختورولي ته هم ویایي او شای طرف ته هم ویایي په غوټو د قیامت وله کیسه عرش عظیم لکه دا تیر سورت کې چرغلي وجا ربکا چې تو ربو د قیامت په رز باندې عرش عظیم د دغه ښي طرف ته چې کوم خلک وي دا جنتیون د عرش ښي طرف ته کیڼ طرف ته چې کوم خلک وي دا جهنمیون چاته په ښي لوس عملنامه میلاویږي میمنه د ښي لوس ول دا جنتیون چاته په کیڼ لوس باندې عملنامه میلاویږي مشعمه شمال کیڼ دغه جهنمیون الیار چې کومه درېمي و جنتي نه ته لیار درېمي په ښي لوس باندې لیار درېمي و جهنم ته لیار درېمي په کیڼ لوس باندې نور خبره ده چې دا خلک اولئک دغه خلک اصحاب المیمنه دا هغه چشتنون د لوی ښه قسمت او د ښي طرف دي څه معنې جنتیون دي والذین کفروا هغه خلک چې د انکار کو بی آیاتنا د مو آیتنا د مو دا دلایل دا نمانی هم اصحاب المشأمه دا خلق د بدبختی ول خلق نه شوم قسمت دا بدبختی تا هم یی مش اما د کیر طرف ول اغا چې عمل نما په کیر لو سورتا ملاویږي لدی عرش عظیم کیر طرف ته وی لوړ وی لدی کیر طرف په لارې جهنم تدریمی غرض دا چې دا خلق څوک دی جهنم یون دی علیهم پدا خلق بندیو نارون دی جهنم یوروی مؤصده
بالکل پہ مقرار پہ مسلط د دغیور نہ او نہ دی وتلای شي نو دی و طرف نہ ها دا یور پہ کمای وی د هغه خلک چې چا دی الله تعالی دی پورا دا کیسه نه وا دا دی هغه انجام دی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين امين اله العالمين هذا قران كريم علمي نادي مش بنسيب وغرزاوي پروردگارا پدا بوند بیا میر عمل کوین کی وغرزاوي ارحم الراحمين ذاتا دا دی قران کریم و دا دی نبی علی سلام دی حدیث دی سنت دا عظیم مرکزینا دا اسلامی مدرسی پروردگار آتا دے دغی دے ترکی دے غیب نا اسبابی نا مہیا لارے خدای پاکا چھ چوک دے دغی سرائی امداد وی نکنیتی وی زلی دے خیر وی سر ترلائی وی پروردگار آتا خلطا دے رحمت پا نظر وکسی چھ چاہا دے دغی سرائی مخالفتی نا وی بدنیتی وی دے شیطان مختلف خیلی بونی د دغه مخالفت په انداز باندې په زړه کې سوچي نه وي خدای هدایت ورته وکړي که هدایت یې په نصیب نه وي دا کافر له دغه ملګری خلک چې دا د دینی مرکزی مخالف دي خدای داسې د قهر په څپړې ووایي چې د دین و د اسلامي مرکزی نه ته د دی ضرار نقصان نه ور ورسیږي دی خدای خپل نیست و نابود وګرځوي اله العالمینه چا د حاجتي د پوره د وغوښتي وي پروردگارا دا خال پا سفر دای پا مشکلات کی دی پا کورینا پا وطنینا کی مشکلات دی چوک دی چرگ مصیبت سرا چرگ پریشانی سرا دی دا او غوری خدای پاکا دا خلق هتو تمالیم دای دا پریشانی مصیبتی نای در تمالیم دی دا دغی دل رکاولی دا تو قدرت شتا دا ننگلی پی رکاولی تو قدرت شتا خدای پا دا خپل لوی عظیم رحمت سرا دا لوی عظیم شان دا لو عظیم زور قدرت په خاطر خدای ته د خلکی حاجتینا د خیر پیرا او ګرځوي الہ العالمین مریضون ته شفا ورکي د پورا د نیک عمل مردګون ته قبرینا د جنت بوخچې جوړي کی پروردګارا چا زمن نوی نیک تندرست د وژده عمر زمن ورکي چا ته د لینا زمن ورکړي دي ورته نیک تندرستی وګرځوي په چا قرضی دي د قرضینا نجات ورکي چا نشتی دي نشتی په غنیتوب بدل کړي څوک په خساری کې دي خدای ته یې په کاروبار کې برکت وچاوي چا په منځ کې زړبدی دي بدی دي خدای دا په نیکۍ په صلح وګرځوي څوک د ظلم په جیلینا په قیدینا کې بند دي خدای ته بند دروازې ورته خلوصې کې الہ العالمینا په دا علاقه کې امن و امان قائم و دائم وسوتې وصلی الله